ज्वंदे उस बाब का ज्वंदे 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 उस बाब का या पुख्तानो मन पखपला खौरा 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 गगद लरो बरीद फलाईद समुनी औ गगद टूल पुख्तुनी تزیره درنائی د سبا و سبا اونی او غگ در طول پختونی نام باندی دیو یار کو بولان تر رتکا جونده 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 او سی باب کا جونده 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 او سی باب کا جنابی چرمین سے په افغانستان کې اعلان شوی چې له 15 تاریخ نه د افغانستان سنبالو ما دغه په خپل کې جواب یې جواب دی ورکی کنه دې جواب ورکول شي دې جواب نشي ورکولې وطن سرا د مینا د المسه د عبدالی بچه د میړنی د حق په کار کې ډار نکړي په شان د ازمري بچه د میړنې صفت خلک کاندي له واخانه تر بولډکا ژوندې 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 اوسې باب کا ژوندې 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 اوسې باب کا دا ټول طالبانو ته بدې ورکوي بتي موږ به د یو کس نامه اورو چې د پی ټی آی هر وزیر د پی ټی آی هر ممبر ټول خلک دې طالبانو له بتي ورکوي د یو یو نامه چې ده دا به دې کام ته پر وړاندې کوو په خوی باندې ملنګ یو له فکر نه بچای زمونږ د رنځ دوای خاموش وای ته مونږ ته د مرهم په سیر شفای زمونږ د رنځ دوای په شان لکه سره زرې خدای دې چیرې خاورې مکا ژوندې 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 اوسې باب کا ژوندې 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 اوسې باب کا نام دې رسیدلې د باتورا تر فلکا ژوندې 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 اوسې باب کا د دشت کې یو ګلی د پښتون په خوا رسمکا ژوندې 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 اوسې باب کا ژوندې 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 اوسې باب کا